در هر ولایت که درند و رختن و سخت توپان به لسگونو کسان وژلی په ننګرهار کې تیر و رختنو او توپان د ځاني زیان سربیره ګڼ مالي زیانونه هم اړولی دي. د همدې خبر د نور جزئیات لپاره د سیمې خبریال نجیب الکوزای صاحب را سره په خبرونه کې مل شوی دی چې د دوی نظر به واخلم. الکوزای صاحب سلامونه، خبرونه ته په خیر راغلاست. د ننګرهار کې اوس دغه وضعیت څنګه دی؟ که وضعیت لږ سره د وضعیت په هکله لیدونکو ته معلومات ورکړئ، خلک په څه وضعیت کې دي، چارواکي څه وایي؟ تاسو څنګه چې خپل خبر کې ویلي، تېره ورځ په ننګرهار کې د سخت باران او طوفان له امله ګڼ خلکو ته مالي او ځاني زیانونه اوښتي دي، چې په دغه بارانونو کې تقریبا څلوېښت تنه مړه شوي دي او 350 تنه ټپیان دي، چې له دغې پېښې رامنځته کېدو سره هممهاله ولایتي اداره لاسپه کار شوې وه او روغتونونو ته د ټپیانو په راوړلو کې مرسته وکړله. خیریه بنسټونو عام خلکو د ټپیانو په راوړلو کې ډېره مرسته وکوله، خلک راغلو، وینه یې ورکړله. نو یو طوفان او سخت باران و چې خلکو ته ډېر زیاني او مالي زیانونه اړولي دي. په جلال آباد ښار او نږدې ولسوالیو سره رود بیسود کوټ بټي کوټ کې زیات زیانونه اړولي دي، هم مالی هم ځاني، چې تر ټولو ډېر زیان یې سرود ولسوالۍ کې اړولی دی. چې سهار موږ سیمې ته تللي وو، سیمې خلکو سره وغږېدلو، تقریبا له سلو څخه زیات کورونه نړېدلي دي، سلګونه جریبه ځمکه په دې سیمو کې کرنیز ځمکه خرابه شوې ده. زیات د دې پېښې زیانمنه هغه کوم چې کورونه خام ول، تر ټولو دوه بدې پېښې شوي دي، چې یو دواړه په سرود ولسوالۍ کې شوي، چې د یو کورنۍ وغړي په دې پېښه کې مړه شوي دي او د بل تقریبا 1200 په شاوخوا کې د یو کورنۍ مړه شوي دي. نو ولایتي اداره هڅه کوي چې د مرستو لپاره ناستې کړي دي. سهار مهال د ننګرهار مرستیال والی په ننګرهار کې میشتو مرستندوی موسو سره ناسته کړې وه او هغوی هڅولی وې چې دغه پېښه کې د عملشو خلکو سره مرسته وکړي. خبرونه دا هم شته الکوزای صاحب چې شاوخوا ولایتونو کې لکه په کونړ کې وایي هم ورته پېښې رامنځته شوې دي. د کونړ نه څه خبر، څه معلومات؟ کونړ نه هم رپورټونه وایي چې هلته هم باران او د سیلاب له امله خلکو ته ځاني مالي زیانونه اوښتي دي، خو تر ټولو ډېر زیات زیانونه چې اوښتي هغه په ننګرهار ولایت کې دي. نو ډېر توجه د خلکو ننګرهار ولایت ته. حکومتي تدابیر بیا څنګه دي الکوزای صاحب؟ که څه هم تاسو مخکې ورته اشاره هم درلوده، خلکو سره تر اوسه پورې څه ډول مرستې شوې دي؟ لرو پرتو سیمو ته د حکومت تدابیر څنګه دي؟ مرستې رسېدلي تر خلکو پورې نه دي رسېدلي؟ خلک څه وایي؟ موږ چې سیمې ته لاړو، هلته د سروې ټیمونه ګرځېدل او هغه ابتدایي مرستې چې وې هغه تېره ورځ تر شپې پورې رسېدلې وې. نورې مرستې چې دغه کورونه چې نړېدلې دي د کورونو جوړېدو لپاره او همداراز په نورو برخو کې د مرستو لپاره سروې ټیمونه هلته موجود وو، سروې ترسره کولې. موږ چې بیا ولایتي مسؤلینو سره خبرې وکړلې، هغوی دوی ویلې چې له سروې ټیمونه د مختلفو ادارو نه شوي دي سیمې ته استول شوي، تر څو سروې وکړي، دغه د ټولو زیانونو معلومات راټول کړي، بیا حکومت او مرستندوی ادارې په ګډه سره دغه زیانمنو خلکو ته مرستې ورسوي. نو حکومتي اداره هم ولایتي اداره هم په دې برخه کې خپل تدابیر نیولي دي، مرستندوی ادارو هم د خپلو مرستو یادونه کړې ده. نو دا به ولیدل شي راتلونکي څو ورځو کې د خلکو ته مرستې په څومره اندازه رسېږي. موږ چې هلته سیمو خلکو سره هم خبرې وکولې، هغوی ویل چې دا کوم کورونه چې نړېدلي دي او یا څوک چې دې پېښو کې زیانمن شوي، دا ټول بې وسه خلک ول. یو کورنۍ چې کوټ ولسوالۍ نه سرور ولسوالۍ ته راغلې وه،
او د کورنۍ وګړي د لاسه ورکړي دوی خښتو کې بټې خښتو کې اچولي نو دوی زیات په فقر کې ژوند کوي چې یوازینی کور سرپرستي هغه هم د لاسه ورکړي نو دا خلک چې دا افت اړتیا لري. الکوزای سه په خواله رسنیو کې موږ داسې ویډیوګانې هم ولیدل چې خلک د هغه کسانو چې کورونه نړیدلی دي دوی سرپناه یې نه درلودل او دوی ویلي چې دوی ته هغه ابتدایي مرستې نه دي رسیدلي تر اوسه پورې. په دې برخه کې کوم بنسټ یا حکومت څومره لاس په کار شوی دی؟ تاسو معلومات چې پیښه تیره ورځ ماسپښین مهال رامنځته شوې وه نو تر ماښامه پورې هغه ټپیان چې د خاورو لاندې وو هغه د خاورو نه راویستل نو خلک زیاتره خلک او مرستندویه بنسټونه خیریه بنسټونه د هغه راویستلو کې مصروف وو. امبولانسونو ټپیان لیږدول روغتونونو ته نو سهار مهال چې موږ هلته سیمې ته لاړولو د سروې ټیمونه او مرستندوی ادارې خیریه بنسټونو خلک راغلي وو د مرستو لپاره خلکو سره همکاري کوله نو ولایتي ادارې هم تدابیر نیولې دي خیریه بنسټونو هم ژمنې کړې نو هیله مندي شته ده چې ټولو ته به مرستې ورسېږي. ډېره ډېره مننه کوم. البته د چارواکو په وینا ممکن د مړو ارقام به هم لوړ شي. په هر حال ستاسو د معلوماتو نه نړۍ مننه کوم نجیب الکوزای صاحب.